تاسو له اهم خبر درکو بنو کې قصابانو هړتال کړه ده د دوی د غوښې قیمتونو کې د اضافه اجازه ورکولو غوښتنه کړه ده تاسو له دا وخت اهم خبر درکو بنو کې قصابانو هړتال کړه ده دوی د غوښې قیمتونو کې د اضافه اجازه ورکولو غوښتنه کړه تفصیل معلومو د خپل همکار محمد وسیم نه جی وسیم تفصیلات راکې پدې ډا بالکل دغه په بنه کې قصای قصبان چې کوم دي هغه نن احتجاجی مظاهره وکړه بنه پرتون مخه تا چې کوم مظاهرین او وینا دا چې څنګه ځلی د زمیا سره په دې باندې موحده شوې ده په دې باندې مې لسلیک شوې ده چې څنګه با په 5 روپے کیلو باندې خو چې دا قیمت مونږ ته انتظامیه په خپل باندې راکړو خو بیا ورسته ځدی انتظامیه ولګېدل چې څنګه کمیشنر ولګېدل په مونږ باندې په زور د پرتوسی سره وتله او بیا چې مونږه کوم قیمتونه مالې تل په هغه کې خیر قسمه دومره فرق نشته دی او بیا چې مونږه وستل یا 50 روپے کیلو کې ارزان نرخونه باندې خرڅو نو مونږ ته دغه سراسر نقصان دی دی دا چې کوم چې دلته نه پاستا او زناور سمګل کېږي یا اغل تا لګل شي نو د دې د وجې هم دلته زناور ګرامي کې او رټونه چې کوم دی هغه باندې اثر پرېږي نو دې دا وایي چې سمیاتا نو دې دا وایي چې سمیاتا تو کار دا چې دا رټونه کې زمونږ سره او هغه کې مرسته وکړي او دې دا وایي چې اته زمونږه په کار کې موږ سره په کومه باندې لاسلیک کړي دی هغه د موږ سره ومني صحیح مننه وسیم تفصيلات لپاره